تاسو د الله پاک د درې نومونه واخلئ. د دې دریو نومونو ذکر وکئ، وظیفه وکئ. بیا دغه وظیفه په خپلو ګوتو باندې دم کئ. الله پاک به ستاسو قسمت کولاو کی. الله پاک به تاسو باندې د رزق دروازې کولاو کی. الله پاک به دومره مال او دولت تاسو له درکي چې تاسو به د هغې سوچ هم نشئ کولی. تاسو به هغه سنبالولی هم نشئ. د داسې ځای نه به الله پاک تاسو له مال او دولت، رزق او شهرت او پیسې عزت درکي چې ستاسو به په هغې به حوالې سره وهم و ګمان هم نه وي. یاد ساتئ محترمو چې ویډیو ډېره زیاته د کمال ده، ډېره زیاته بهترینه ده. د الله پاک د درې نومونه دي، دا کم کم دي او دغه رنګې دا درې نومونه به څه ټایم کې وایو او دغه درې نومونه به څو پیرې وایو. مکمل طریقه کار، مکمل وضاحت تاسو ته په دې ویډیو کې دا کومه. د ثواب په نیت باندې دا ویډیو مخکې د ملګرو سره شیر کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بهونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در رب کوم چې تاسو به ټول ټیک ټاک الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې زموږ او تاسو ټولې مسلې ختمې کړي. الله پاک دې موږ او تاسو ټول د هر قسمه دشمن نه، د شریر نه، د حاسد نه محفوظ وساتي. الله پاک دې زموږ او تاسو ټول حاجات د پوره کړي. په دې ویډیو کې چې څومره خبرې دي، څومره ناظرین په دې باندې عمل کې د وظیفه خپل ژوند کې راولي. دعا وته کې چې الله پاک دې زندگی آسان کړي او کم مشکل د پاره کې، کم مقصد د پاره کې چې ټول مقاصد ته الله پاک د پوره کړي. نن چې محترمو زموږ کوم وظیفه را، دا صرف د الله پاک د دریو نومونو وظیفه را. درې نومونه د الله پاک دا سیدی چې دا څوک وای او سار وختي کې وای، فرمای چې دا درې نومونه به خپل اثر دا لازمن هي. بیا اثر دا به وي چې ستاسو قسمت به الله پاک کولاو کی. که چېرته ستاسو قسمت دا بند وي د مال او دولت حوالې سره، د نوکرۍ حوالې سره، کاروبار حوالې سره، د رزق حوالې سره، دغه رنګې د واده حوالې سره، دغه رنګې د کویدن حوالې سره، څومره چې مسایل دي، څومره چې دنیا حساب کتاب دی او باقي ستاسو قسمت باندې انشاءالله العزیز دا درې نومونه تاسو شروع کړئ. یقینا چې الله پاک به ستاسو قسمت دا به کولاو کی. د مال او دولت دروازې به الله پاک په تاسو کولاو کی. د رزق دروازې به الله پاک په تاسو کولاو کی. داسې ځای نه به الله پاک تاسو ته رزق درکړي چې ستاسو په وهم و ګمان کې به هم نه وي. داسې ځای نه به تاسو ته رزق دا میلاویږي. بس صرف د الله پاک د درې نومونه تاسو واخلئ، په خپلو ګوتو باندې دم کړئ او په خپل مخ باندې دا راکاږئ. انشاءالله العزیز الله پاک نه کلک امید ساتم چې الله پاک به دغه درې کوم چې صفات مونږ بیان کړل انشاءالله العزیز زموږ ټولو ناظرینو ته، کتونکو ته دا به ورکړي. وظیفې طریقه کار محترمو ډېر زیات آسان دی. کله تاسو راپاسئ سحر وختي کې راپاسېدلی، په ناره باندې به د الله پاک دا درې نومونه دا به والی. د ناشتې نه مخکې په دریو نومونو کې ړومبی دی یا لطیفو. یا لطیف معنا اے باریک بین. باریک بین مطلب دا ویلی شي چې واړه واړه څیزونه الله پاک ته راښکاري. موږ خو به انسانان نو موږ به ورته لازمن ښکارو. یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو دې ذکر دا موږ شروع کړو. نو یا لطیف معنا اے باریک بین، اے وړو وړو څیزونو لیدونکیه. څنګه چې ته واړه واړه څیزونه وینې نو دغه رنګې ما هم وینې، زما د مشکلات هم وینې، زما د مسایل هم وینې، زما د غربت هم وینې، زما د حال هم وینې. انشاءالله العزیز چې دا ټکې موږ وایو، دا تصور کوو، نو الله پاک به لازمن موږ او تاسو باندې رحم کوي. دویم ټکی دی یا رزاقو، اے رزق ورکوونکیه، اے رزق ورکوونکیه. چې کله موږ یا رزاق لفظ وایو هغې تصور دا به ذهن کې راولو. یا رزاقو اے پورا جهان ته رزق ورکوونکیه، اے رزاقه. څنګه چې په سمندرونو کې الله پاک میانو ته رزق ورکوي، په هوا کې،
مارغانو ته ورکوي، په دنیا کې انسانانو ته ورکوي. لکه څنګه چې سلیمان علیه السلام ویلو چې زه ستا د مخلوقاتو له روټۍ کوم، یو مه یې موړ نه کو. د ټول مخلوقاتو ته د هر چا د خوښې مطابق ته رزق ورکوي. صفت د محترمو د رزاق، یا رزاقو، یا لطیفو، یا رزاقو، یا لطیفو، یا رزاقو. دریم نمبر ټکی دی یا وهابو. وهاب مانا هبه کرنا، کسی کو دینا، چاله یو څیز ورکول. یاد ساتئ چې یو دی عطوا، عطوا مانا چاله یو څیز ورکول. وهابه مانا، وهاب مانا چاله یو څیز ورکول. عطوا کې به واپسی وي، چې لکه دا څیز مې درکړو واپس به راکړي، خو وهابه کې به واپسی نه وي. هلکه دا څیز ما ته ته هبه کړو یار، دا څیز ما وقف کو. نو څوک چې یا وهابو، ای ورکوونکیه، رحمت ورکوونکیه، پیسې ورکوونکیه، دغه رنګې مال او دولت ورکوونکیه، هدایت ورکوونکیه. دې کې هر څه راځي. د یا وهابو لمن ډېره زیات محترمه ده، اوچته ده. نو یا وهابو د مال او دولت دپاره مې ویلی شي، د قسمت د کولاوېدو دپاره مې ویلی شي، د رزق دپاره مې ویلی شي، د نکاح دپاره مې ویلی شي، د نوکرۍ دپاره، کاروبار دپاره، څومره جمله مسایل دي د ټولو دپاره ویلی شي. نو سهار وختي کې موږ راپاسو او 121 پیری یا لطیفو، یا رزاقو، یا وهابو، یو سل او یو پیری دا کلمات به وایو. یا لطیفو، یا رزاقو، یا وهابو، یا لطیفو، یا رزاقو، یا وهابو. په دې ترتیب باندې دا مونږ وایو. نو چې کله 121 پیری برابر شو، د هغې نه مخکې او وروسته 21 پیری درود شریف د ویل پکار دي. صلی الله علیه وعلی آله وسلم. نو مخکې وروسته د هغې نه درود شریف شو او 121 پیری دا کلمات شو، دا درې نومونه د الله پاک شو. بیا چې محترمو د هغې نه بعد تاسو څه دعا کوئ، الله پاک به قبلوي. یا الله پاک زموږ قسمت دا کولاو کړي، الله پاک به لازمن ستا قسمت کولاوي. ځکه ته هغه په یا لطیف او په یا رزاق او یا وهاب سره بلې، او الله پاک به خاموش ناست دی. بیا الله پاک هم ګوري چې دی څونه په طلب باندې لګیا دی، دی څونه په امید باندې لګیا دی، دی څونه په توجه باندې لګیا دی. څومره ستا توجه سیوا وه، څومره ستا دهان سیوا و، څومره ستا حساب کتاب سیوا و که نه، دومره الله پاک هم هغې باندې عمل بیا زر کوي. اوس ته لګیا وظیفه هم کې، دی خو نور هم لانجې کنجرې شروع کړي دي. الله پاک د غافل سړي دعا نه قبلوي. ها، الله پاک د غافل سړي دعا نه قبلوي. اوس ته دعا کې او دعا نه خبر نه چې ما څه کړي، ما څه ویلي، خبر هم ته نه، بس عادت دی، بس موږ یې کوو. داسې نه، وظیفه وکړه ښه په دخان، ښه په توجه باندې، چې ستا په مکمل رګونه، مکمل اندامونه د وظیفې طرف ته متوجه وي. او بیا د هغې نه بعد دعا وکړه. په دعا کې د الله پاک نه هغه څه وغواړه چې کوم څه ستا پکار دی. انشاءالله انشاءالله الله پاک د ذات نه کامل امید ساتم چې الله پاک به ستاسو ټولې مسلې دا ختم کړي. محترم وظیفه ډېره د کمال ده، روزانه کوئ، د ژوند معمولي ساز کوئ، په دې کې د دنیا هم ګټه ده، په دې کې د آخرت هم ګټه ده. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.